يدعو من كتابك بيان ترى كذا يو علم تعلق دا عقيدة شرو عطبل دا فروع شرو علم فقه ورتبع علم وصول فقه ورتبع وعلم كلام ورتبع كم چستا مقصد و اغیر دمینس نوازد کو چیز من خبر فا علم کلام کی دو دیتا علم التوحید و صفات وی وجد علم التوحید و صفات واضح و دا دویم وجد تسمیه چی دیتا علم کلام وی نوالی ورتا علم کلام وی علامہ تبتزانی دا دیتا پارا آتا وجوهات ذکر کئی اتا وجه ذکر کئی دا دی تسمیه دا پارا چه دا علم ولی مسمان شوی دی پا علم کلام بانده دا فرمیلن بے وجه دا دلی انا عنوان مباحثی عنوان او شروع دا بحث دا دوی کان قولهم اغدا وینا وچی الکلام فی کذا و کذا عنوان عبارت دی دا اغا تعبیر اجمالیانا عنوان دا سی سیز بی چه دا غینا اجمالی تعبیر ہو که مثال تا سوائی فصلن فی الوضو دا عنوان اجمالی دی فصلن فی انتقاض الوضو فصلن فی الغسل نو دین حضراتو چه بکل بحث کو او اجمالی عنوان دا بحث دا پارا منعقل که دو نو دا غنه به تعبیر کو پا کلام سارا نداب فرمیل الکلام فی صفات اللہ الکلام فی خلق القرآن الکلام فی عذاب البرزخ و نعمه دانسی چکم خبر بانے بدا اہل حق دا غیر حق سر بحث و خبر رات دانو تاپک و کم عنوان چی بذکر کے دون آغب دا کلام فر عنوان ارکل چه دا عنوان دا کلام و دا مباحث ممده که چڑل شوال نسک دا طول علم مسماشو پا علم کلام سر دویم دا چه ولی انا مسئلہ تا کلام کانت اشهر مباحثی ہی دویم وجه تسمیه دا دا چه پده که مختلف مباحث دی خو بحث دا دی مسئلی چه مسئلہ دا علم کلام دا کلام دا اللہ صفت قرآن دا اہل زیغ سرا اختلافات کثیر دی دا اللہ پا صفاتو کی ام دی برزخ پا مسئلہ کی ام دی شفاعت مسئلہ کی ام دی بطول دا اعمالو کی ام دی خود این فرمی دا چی سمر دوی سرا مباحث اختلافی دی مشہور بحث دا دوی سرا و بحث دا کلام فلیمانا سر چه کلام اللہ دا اللہ صفت دینو آیا قدیم او حادث وان کلام اللہ دا اللہ صفت دینو آیا صفت دا اللہ شتی او کنیشتا دا دوی سر مباحث و مشہورو کی اگا بحث دا کلام مشہورو نو چه ارکل بحث دا کلام مشہورو نو دا دنو بحث دا وجر دا ون علم و سماش و فعلم کلام سر دا تسمیه دا کل دا پا اسم جز الاشحر سرا دا جز پا کی اشحر و نزکا دی غن علم تا نم دا کلام کی خوریشو نو لئن مسئلہ تر کلامی مسئلہ دا کلام چی دا مخلوق دیو که غیر مخلوق دی نو کانت اشحر و مباحثی ہی مباحثو کی دا اشحر و اکثروها نزاعا فدک نزاع سیات و جدالا او فدک جدال سیات نزکا دا علم و سماشو پا دی جوزی اشحر سر البتا اشکال دا پیدا کی گی چی دل دوائی مسئلہ دا کلام دا اشحر و او چلک شان تیری وصل آشی نو آلتا مخبر کولا پا دی علم کی چی بحث کی گی رزاد او دا صفاتو نا زکا دی علم تا منگا نم کی خدا پا علمو توحید و صفات سر زکا دا اشحر مباحثو آلتا دی ویچے بحث دا ذات و دا صفاتو نا اشہر دا مباحثو نا زکم علم تا دا ذات و دا صفات نم کے خود او دلتا ویچے نا اشہر دا مباحثو ادا مسئلہ دا کلام وا جواب تینا دا دا چھے دا کلام ہم دا اللہ صفات دے اڑان دے چھے صفات ذکر کرو دا اللہ اتا صفات حقیقی با ذکر کرو فا اغا اتا صفات حقیقی او تیو صفات دا کلام دے لہذا آلتا مهم گئیو چی بحث دا ذات او دا صفات اشہرو
او پدې صفاتو کې یو صفت د کلام دی دلته وایو چې صفت د کلام اشهر دا یو صفت دی هغه سره ټکراو نه لري یا دویم داسې ویلی شي هلته چې مو خبره کوله چې بحث د ذات او د صفاتو د اشهر د مباحثو په نسبت د بحث د دې علم ته په دې علم کې چې څونه مباحث دي نو په دې کې اشهر د مباحثو ذات او د صفت بحث وو دا په نسبت د علم سره بیا په خپل په دې بحث کې چې راوالي چې د الله ذات او د الله صفات دي په دې کې بیا د ټولو اشهر بحث د کلام یو په نسبت د علم سره علم ته ډېرې خبرې دي د ذات او د صفات او بحث اشهر وو بے چه دا بحث راوالے چه ذات دے و صفات دی نو صفات آتا دی و دے آتو کی بیا مشہور بحث آغا صفت دا کلام نو دلتا چه ویو اشہر بحث دا کلام و نو پدے مانا سرا چه پدے صفاتو کی دا مشہور بحث دا نو دے اشہر دا مباحثو اکثر نزاعن و جدالہ حتی ان بعض المتغلبا بعض آغا حضرات چاگئی پا غلبے پا زور کڑی و حکومتون پا زور آغستی حرون الرشید چه کم دے وفات شد آغا مشر زویر امین الرشید او بل دے مامون امین چه کم دے آغا سا دو کیسا رو پسا انداز بانی دا مامون کو لگی آغا قتل کو آغا پا لار کیو پا سفر بنیو دا خراسان نراوان دے لار کی دے آغا قتل شو بس عرض چیو کو لہذا ولی چاہا جب دے میں لازمی دا چیدی خواب حکومت و مشرعو حکومت و مامون واقستو ندا متغلب شو حضور پا حکومت قبضہ کری را او دا مامون چی کم دے عقیدی لحاظ بانی معتزیلی نزا کیا معتزیلو دا پورا چی کم دے زیوار کو بیادا دے پسی چی کم دے واسق بیلنا را غلی دے و معتصیم و غیری ہی را غلی دے ندا ام معتزیلو دوی بیادا معتزلو کافی حامیانو او کم چه اهل حقو ناوی تا دی بیا کافی تکلیف ورکڑے و تویستاسو عقیدہ غلط دا حقی عقیدے تا غلط دے و غلط عقیدے تا صحیح دے او دا احمد ابن حنبل رحمہ اللہ دا غد ملگور و واقعات تاسو او ریدلی دی امام شافعی رحمہ اللہ چه دا پیچینا حالاتو کتلنو اغابو تختی دلار چه کم دے بیس ارتا زانے سیٹ تا بیسو او احمد ابن حنبل رحمه الله دی پادشو پدی مسائب وکي د فرمای پدی مسله کې جنال زیات او بعضی متغلبه او قتل کثیر من اهل الحق غیر اهل حق وجب دي لعدم قوله في خلق القران ذکر القران ته مخلوق نه وي ولانه يورث قدره على الكلام دریم وجه ذکر کوي دی علم ته موږ علم کلام ولي وایو ویو جدار چه دا علم تزدکه او پده که مهارت حاصل که نو دا قدرت پیدا کی پا خبرو بانده شریعت کی چه کم ده تو دلائل قائمه ای دا خصم جواب که ای قدرت پا خبرو پیدا که نو پده علم پیدا کی گی لکه ده فرمی لکه سن چه منطقیان دی فلسفیان چه کم ده غیر قوت حاصل ای پا خبرو استدلالاتو بانه پا علم منطق سره اوی پا غیصر قوت حاصلی اہل شریعت چه کم دے قوت پا کلام آغا حاصلی گی پدے علم کلام سرا منطق پدے سرا قوت حاصلی گی استدلال کے لکھا منطق تاسو ستا ہوئی منطق پلا مانا سرا تیشے کوئی نشو دا منطق مانا سرا یو کس واضح خبر او کینو جواب راک رسالے دا منطق ہوئے لی مجموعة المنطق اسا مانا کردا منطق چه کم یدا خورتا دا زرد مانا کئی دا لغت مانا تنا یبا منطق چه کم دے یا دا مصدر سیغه دا و یا دا ظرف سیغه دا تی ظرفی معنی که دا خو لغوی تحقیق ده لغوی تحقیق بتا نوی اما اگا معنا چه کم دا فن دا فن دا دیا یو دا یو علم دا یو فن دا دوی منطق ستاوی او تعریف ده تعریفو دا تاون نایا
تقریباً شتالیک جان په کفاله د رجولې نو خاص په دې عبده نه بابا مزيات دا مثال وکړ چې منصور بابا وکړه خبر او کړه نو بن شتالیک جان په کفاله د رجولې نو خاص په دې عبده نه کې دا په شوی قایو په هدایت کې مساله ده او کله دې دا وېچ کنه دا کرکړی په سره خو کو نه پوهیږي دا خبرې کې سړی کرکړ ګر شانتی سیز بیناره کې سره دغه نه معلوم کنه یو شاکر بهر کې خپل منطقي صاحب دریا بندي معقولات پرسه کې معنا کوي چې دریا بندي معقولات منطق څه ته وي هغه چې ته معقولات حاصل کستا عقلي قوت حاصل شو معقولات حاصل کړي ته منطق وي ښا هر کله چې معقولات حاصل کړم او په دې کې ته ماهر شې اوس بچ کړم دستا عقل ډیر فعال وي نو د بل جوابم کولای شي خپل خبرم کولای شي دریا بیندهی معقولات سب چی فلسفیان پا منطق بانده اوی قوت حاصلی پا استدلال سر ندارنگی اهل شریعت پا دی علم سر قوت حاصلی پا استدلال سر یو سره چی کم دید دلیل قائمی نو تتپوس کولیشی باغی کی چی داد سغرا دا کدی کبرا دا بیدا اگلی جواب کولیشی سواحی بده که دکنی اسی زمانا کئی بہر کے پا نو دادرے موجه ذکر که یو رسی قدرت اندا پیدا کی قدرت عمل کرام دا تسمیه چه کم ده دا پا اعتبار دا آثار سرا پا اعتبار چه کم ده دا مورس سرا دا مورس ده دا قوت نو ذکر ده مورس ده چه کم ده علم ده آغاد مسمع شو پا کلام سرا نا علا کلام پی تحقیق شرعیات پا تحقیق شرعیات کے و الزامی خصومی او خسم پا دی بانی خمور زم کویشی کل منطق لکا سنگ چه منطق ده دل فلاسفا فلسفیان دا پارا منطق دا دا سی ده چه پاگی قوت پیدا کی پا استدلال کی نستادا پارا شریعت کی کلام ده ولی انہو سلورم وجدا چه اول ما یجیبو من العلومی حاصل دا ده چه کلام خبر ہوتاوی او چه تا پیدا شوی کنو بخواو بد پوئے شوی اس بگرزی علوم بحاصل ہے انسان پیدا شو خودے پہ اسم نہیں لہذا لاغینا پس بده سیز حاصلی اوس چې کله ته د موقع ته ورسېدې چې اشیا حاصلی نو یو علم بل علم نو څوک به دا علم حاصلی چې نسواته کوه څوک به دا علم حاصلی چې خر څنګه چلی څوک به دا علم حاصلی چې یوه څنګه کې دا مختلف څیزونه دي یوه پویه به حاصلی او څوک به راځي چې کوم دی دا به شریعت ته کېني څوک به سکول او دغه څیز ته کېني خو چې کله په دې هر یو څیز کې ته کېني او څه زده کړه کې نو اول زده کړه دا د دې علم ده اول زده کړه دا د دې علم ده اول د زده کړه دې علم ولې ده ځکه دا بحث کوي د ذات نه د صفاتو نه نو چې ته په خو بد پوه شې نو اول به تاته الله درښیي اول به تاته د الله صفات درښیي د مسلمان بچی نو چې د مسلمان بچی نو اول به دا علم زده کړي چې ذات او صفات دي د دې نه پس کدی اته لګیږي چې کوم دی نه ورځ ده کې او صرف ده کې او بیا د نسوارو ډبلې ده کې او یا خرچ راول ده کې هغه به وروسته کار کوي او اول به دا شی زده کوي نو چې هر کله دا د ټولو نه اول وو چې په دې کې ته خبره شروع کړي نو بچې په خاو بد پوه شو اوس دا هغه تعلیم شروع کیږي نو بیا چې کوم دی رشید البیان وته خلک شروع کیږي نو چې زموږ رب څنګه دی نہ جسم نہ جوہر دے نہ عرض نہ مصور دے نہ بالا دے نہ پائین دے نہ اور دا سے بیان کی گنا زمون رب دا سے ذات دے چے نہ جسم نہ جوہر دے نہ عرض نہ مصور دے نہ بالا دے نہ پائین دے نہ بچو تا خلق دا اللہ ذات و صفات ور خین اول تا تا کلم کو بچی ہوے زمون رب سنگ ذات دے نہ جسم نہ جوہر دے جسم گم نہ دے ور جوہر گم نہ دے نہ دا چیتا ہوتے نہ جسم نہ جوہر دے استاد اپنے نکڑ کے رہو دے کرو نہ ینی تکلم را نو اول چې تا خبر او کړه استاد چې خپل وازه ول اغم اوله خبره دا خپل وازه کړه چې نه جسم نه جوهر دې دا ټکی مخ کې وي خو اول دا تکلم نه کوم چې الکلی به طلب زروز عالی معنا هر کې راځي خبر اول دا تکلم نه کوم نو چې هر کله اول په دې باندې تکلم کې دو نو زه کا نو دې ته عین کلام نو کې خو نو فرمایي انه اول ما یجب اول واجب دې من العلوم التي دا اغه علوم نو چه انما تعلم و تتعلم دا پا خبلا چه کم دیز دا کولیشی و بلتا خولیشی بالکلام دا پا کلام سر از دکی گینو پا اطلق علیه حادر اسمو پا دی بار دین اسم اطلاقو بنا چولی زالی کزا کچی دا اول تکلم دی پا دی سر اس اشکار پیدا شو دا ٹک دا
اول چې تا خپل ګناو کړ او خپل بچی ته اول سیز اوخو ندارې وته اوخې چې زمونږ یو رب دې هغه ته الله وي بچی وې زمونږ رب دې هغه ته الله وي او دا الله موجود دی دا الله د خسته او صفاتو مالک دی او دا د نقایصو نه پاک دی دا لوبه تا کلم تام کو استا بچی کو وزا اورز دوا هفته میش دا سبا خود از دک اوس به دین اخو اړه بل طرف ته نه چې بل خو اړه نه مثال په تور منطقي دی نه هغه مو ته جدا ټکي شروع کی هغه مو ورته وی چې کړه دی ګوره علم په دوا قسم دی یو تصور دی چې کړه دی بل تصدیق دی کله مو ته د الفاظو تقسیم کوي جدا لفظ چې کړه دی ګوره دا په دوا قسم دی نو دا چې د لفظ تقسیم کوي نو ولدا تکلم راغلی دی تقسیم دے عیدن چو کو چے تصور و تصدیق و دول تکلم را نرے او کدا پلار نحوی ناغا باوتا دا نحو شورو کئی ناغا باورتوی چی ورا کلمہ پدری قسم دا یو تا اسم و یو بلتا فعل و یو بلتا حرف ادا کلمی تعریف دا دے آباوتا دا ورد تکلم را نرے او کدا فقی وی دا پلار نا دے باوتا فقہ شورو کئی نواتا ای بچے کم دے کتاب و طہارہ دے باقی چې کوم به لازمي سیس د په داسه کې فرایز دی او بغوس د کې فرایز دی نو په دې خو تکلم را دي سم چې دا علم زده کې تکلم پر راځي نو په نور علوم کې خو تکلم دی بیا د ټول علوم د تاسو نن کې د پایل نه کلام سره د کلام په اړه کې دی نو دې جواب کې سو مخص به دې به دانو د دې پس خاص شو ولن مطلق على غیره په نور اطلاق نکېږي تمیزا نو د پاره د جدای چې دا علم د نور نه دی شي اول خدا تکلم پا دی علم کو نم دی ولکی خو پا کلام بیا پا بل علم چی تکلم کی آل تم کلام رازی خو آغی تکلات نشوی لی چا غی تم کلام یو دی تم کلام یو نمون تا بسپت لگی جای نو کلام کب یو دی دی دورو تا بیا نور نمگ دی چی دا نحو دا و سرد دی و منطق دی و کلام دی بلا وجه تسمی دا چی ولی انده اینما یتحقق بالمباحثا و ادارت الکلام دا علم چی کم دستگی دی او په دې کې تحقیق حاصلې کې دا په بحثونو سره کېږي او په اړولو رڼولو د کلام سره کېږي من الجانبین نو دا علم چې حاصلې کې نو څنګه نو دا چې کوم د یو کس اعتراض کوي بل به دا غي جواب کوي معتزله او اعتراضونه وکړه بلا خبر نه ممکن شو اهل حق دا غي جوابونه وکړه که هغه دا انکار نه وکړي د دې خبرونه نو زموږ سره کوم چې موږ جوابونه کوي که زموږ د جوابونو هغه رد نه کوي به زمون سو کارو چه مون دا غیر نور جوابو نکو نو دا علم چه حاصلی گی دا پا کلام علاو رسرا یو خواتا ہوئی انکارو کی نو دے پیردو کی اغاستا دا خبر دے دو کی نو تا پا غیر اکو کی نو دا بدا کلام علاو را رولوی او دا رنگ پا دے که بحثو نا کولوی پا دے که تحقیقات کولی دا طول اوصاف دا کلام دی کلام سر دا تحقیقات حاصلی گی پا کلام سر دا بحثو نا حاصلی گی او په کلام سره دا خبرې تو زما خبرې ته وکی دي زستا خبرې ته تو زما رات کې زستا رات کوم دا خبرې پوري لوري وای انا او انما يتحقق فده کې تحقق راځي مباحثه او سره اداره کلام سره من الجانبين دا په دې باندې علم حاصل دي او علم دي و غيره د دین علي وجه کوم نور دي نو قال يتحقق بمطالعه الكتب کله هغه ثابت دي شي په مطالعه د کتب سره او تعامل او په سوچ سره خو بعد کونه زکیان یو سڑے زہین دے یو سڑے چکم دے دیر زیادہ زہانت دے ناغا کتابوں نے کھلکا مطالعہ ہو کی مطالعہ سر چکم دے ہو نا کتابوں نے کتن اس سر اگا امدر علوم حاصل اولے شی وی دا علم یوازی مطالعہ سر کار نکی تا پا چکم دے تو دا یو بانی تراز کے استاز نبا تخوص کے استاز بتانا جواب کی اگا بتا تحقیقی بنے بزدگی نو آر کل چی داز دکی کہ صرف پا خبرو باندی نور علوم یواز خبری نو اگا مطالی سر اوم کی گی نزک دا مسماشو پا کلام سر دا نور علوم دا حاصلی گی مطالی سر اپو دا ار سڑی مطالی عام نئی خب کم سڑی چی اگا زہین بی مطالی کولیش کم سره زهین دی وغه کلک مطالعه کولی شي کتاب کا دیش نو بیا حاصل اولی شي اګه زهین نه چې کم ده مشکل نه چې ته پکې داسې و اکثر وضعیت زین داسې و چې بعضی کتابونه کې زین مشهور کړو دا چې مشهور دی نو زما بدا طریقه و چې هغه ته ما د شپې کلک مطالعه وکړه نو صحاحت چې مطالعه راشه د استاد نه مخکې تازه ویا استاد سره راځي کې برابرونه کنه مناسبه کې مشهور د پلان کې مشهور دی
بچکلا زنګ مناسبه وه کدا کیسې نه ودا چکه مو ستونه درسونه دي او دا به مونږ چوکیا نو کېږي دا ولې چوکیا نو بحثونه چې تبا ماهر مولا غره پسې بتللې په درس کې داسې کتابونه نه وو نو مولانا سے بڑے زیات ماهر په دې میراث وګي نو چوکیا نو کې 42 ورځو کې سبق وې 43 ورځو کې نو مونږ سره سبق وې نو دا په کې هم مشهور دی چې مناسخه ډیره ګرانه ده نو سهار چې زرا له ملګرو ته راشه مخ کې تازه سبا کوي د استاد تاس واکې لري جان مطالعه دا شان سیسته وي چې ته کله کې مطالعه کوي چې کم ده نو بیا دا ګران ده کا سم هیڅ خبره فرق پکې نه کوي چې مطالعه سم وکړي نو هغه سره چې کم ده په مطالعه سره علم زده کوي شي بحث زده کوي شي مخ کې تلې شي چې زهانت دی او کولې شي او چې کوم سړی ذهني کمزوري نه غوډ استاد سبق نشي یادول دی به نور مطالعه وکړي خو بهر کې نور علوم داسې دي مطالعه سره کار کوي دا علم دا صرف کلام او په خبرو سره کیږي انا فرمایي دا چې ولانه بل وجدار چې اکثر العلوم نزاعا دا علم زیات دی په اعتبار د نزاع او اختلافات سره جګړې پکې زیات دي یو دا خبره داسې ده بل خبره داسې ده وخلافاً پده که اختلافات زیاد دی آنکه لچه جگڑه پکه زیاده بی اختلافات پکه زیاده نا پیشتد دو افتقاره زیاد شده ده چه کم ده افتقار و حاجت که در کلام خبرو تا مع المخالفین مخالفین سر بخبری که و رد علیهم فاغیبان برد که نو خبر پکه زیاده شو نزکو تا علم کلام و بیلش لحاظه اکثر و نزا هم پده که نزا جگڑه و خبر زیاده خلاف پکه زیاده تا نقطه یو اشکال ته اشاره کوي فرمایي پدې کې نزاعات او اختلافات زیات غیر مسلم دي او جدار چې فقه ته لاړ شو کنه نو فقه مسله چې دا اول نه شروع کی نو د فقه اول نه ها یو مسله چې ګور اختلاف الا مسله چې ګور اختلاف دا مولا داسې وي او دا مولا پکې داسې وي نو چې دا یو مستقر پدې کې پر سوون اختلافات دي نو په بل سیس کې سوره بل سیس کې سوره هر کله چې په هر مسله کې اته اختلاف ده نو زیات اختلاف په فقه کې نو دا څنګه ویل شي چې علوم دا نزاع او اختلاف پکې زیات دي جواب پیدا داري فقه کې کې مسائل فرعیه دي هغه مسائل فرعیه دي او دا مسائل عقیدی دي نو چې هر کله دا مسائل عقیدی دي او دا عقیدی والا چې کوم مثال په تور امت اجابت دي او هغه منقسم کیږي 73 ډل وتا نو 72 پکې چې کوم دی غلط خلک خدا لوی لوی ډلې جوړ شوې بیا د هر ډلې چې کوم د خپل فکرونه بیا د هر ډلې خپل بیانګان نو د دې وجنه چې کوم دی نزاعات پکې زیات شو په خلاف د فقه نه په فقه کې خو زیات نه زیات اختلافات مونه منلې شي وي مسلم صدور د فقه امامان دي او د دې په مقابل کې زیات نه زیات اهل ظواهر وي نو لہذا آتا چه بنیادی او گورو خویا صدور امامان دیا او سر مقابل کی اہل ظاہر دی نو پینزو مذہبونو کی وزیاد نظر خبر او چلے او دل کا خویواز چه بسار کم اصول جماعتو نا جوڑ شیوی دی نو بہت تر جماعتو نگی بلکہ دا دین ام دیر جوڑ شیوی دی جواب با انشاءاللہ عقیدہ کرش نو چه آرکل دا اکثر و علوم نزاعان و خلافان افتقار په کې کلام ته زیات ده مخالفین سره رد په هغه باندې روزه کده مو سما شو په کلام ولې انه له قوت ادلته بل وجه ذکر کوي وې دې علم ته کلام زکه وایو د وجه د قوت د ادلونه نور علوم هم مسله ذکر کی دلیل بیان کی او دا علم هم مسله ذکر کی دلیل بیانې خو د دې دلیل قوي او مضبوط دی د دې دلیل چې کوم دی هغه قوي او مضبوط دی رسواره کانه دا داسې شو ګویا چې هو کلام هم دا کلام دی دون ما عدا هو دا نو د سره کلام دی دا انحصار دی په جوزي اقوا کې دا هم کلام دی نه هم کلام دی بل هم کلام دی بل خو لیکن د دې دلایل مضبوط دي دلایل چې کوم دی قوي دي د قوت د دلایل په بنیاد باندې تا داسې وي چې کلام صرف دا دی په دې کې خبره را بند کړه دا انحصار دی په جوزي اقوا کې تاسو سمره طالبان ناسی مثال څلور سو څلور نیم سو کسان دي زه تپوسو که ملک یو نه بل نه غونډ اخوا دي خاص مې تپوس کوو خو چرته پکې یو نه راپاسي کې زه جواب کوم هغه چې زه سب طالب تک نه بل تاسو طالبان نه یوه دا چې ویم طالب تک دی نو دا انحصار د طالبیت دی په دې جزء اقوا کې چې ده جواب وکړو
نور طالبان خدا سومی امدار کے بیانوں کی یہ تقریر شو یوم لا تقریر قبل یہ رب دقا پکی تقریر ہوتا ویدا نور تقریر نم نور خود تقریر نم دا انحصار شو پدی جوزی اقوال کی مثال دا سے مدرس بھی درس کی یوم مدرس درس کو بل عالم درس کو یہ رب دقا مولی سے بخا امدار درس نم ویدا نور درس نم دا نور اون وخو لیکن دا انحصار دا درس دے پا اقوال کی نو لہذا دام کلام دے پا نور کم کلام بھی خود وجه د قوت د ادله او نتو د خبره په دغه بند کې او داسې وایي چې دا کلام دی دا انحصار دی په هم دا وایي او اقوا والی کې دا فرمایي دا چې ولی انه له قوت ادلته سواره کانه هو الکلام او دا کلام دی دون ما عداه من العلوم کما یقال لك به شی الاقوى من الكلامين فدو کلامونو کې چې کم اقوا یې ته هغه کې سوې حسر سره هاذا هو الکلام او دا کلام دی ولی انه بل وجرال ابتنائه على الادله القطعيه دا علم بنا دے پا ادلو قطعیو باندے دا دے علم بدا پا ادلو قطعیو دے ادلو قطعیو ادلو عقلی دے عقلی دلائلو باندے دا خبر ثابت تا او دلیل عقلی دا دلیل قطعی بی او دا دے سرسر المؤید چی دا دا تایید کرے شوی اکثر و اکثر دا دے بل ادلو کی سمعی پا ادلو سمعیو سر نقل سر دا دا تایید پا قرآن و حدیث سر ام کرے شوی دے لہذا یو مسئلہ ذکر کی چی دا علم بنا دے پا ادلہ و قطعیو سر چاہا دلائل عقلی دے نپا تلگی مسائل ثابت دے پا دلائل عقلیو بارے خود سر اکثریہ نوی دے سر چکر دے مطلق خبر ذکر کی الادلت القطعیہ او چکر مسئلہ ثابتی کی پا نقلی سر ناری سر اکثر خبر کی المعید چی تائید دیکھ رہے شوی اکثر ہو اکثر بالادلت سمعیہ نمانا دا شولا که دا علم ثابت ده پا ادله و عقلی و سرم او زیاد بیاداسی ده چه دلیل نقلی و سرم اون ده زیاد زگوی چه بعضی مسائل داسی ده چه آلتا نقل نقل نیشتا آلتا صرف عقل ده لکه دلتا بمخل و بنه مسئله رازی جوز این لزیل آیتا جزا آیا داسی جوز شتی چه پا اگه بین قسم نرازی او که نیشتا نپا ده که اختلاف ده فلسفیان با جوز این لزیل یا تجزا دا باطلی او دوی بیر ثابت ای غیبه جوز این نزیر اتا جزا حق بی او اغیب بیر باتی لی او پا تمام و بانا چکر بیر صرف عقلی دلائل وی نو چه آر کل عقلی دلائل وی نو زن تو اکثر دا سی دی چه دا ثابت پا سمعیات و ام دی او عقلیات و بانی چکر بیر کل دی نو فرمی دا چه قطعی خو اکثر و حبیل عدیلت سمعیات نو کانا اشد دل علوم تاثیران دلی علم اثر دا زیاد شو پی القلب پا رکی رکی دا دیر اثر کی و تغلغلن فیه او ننوطل پا دیر رکی اکثر زیاد شو زکا چی دلیل عقلی چی کم دیو نقلی بیان کی نو اثر ہو کی او پڑے کی ورنہ نوزی نو پس امی بل کلام دا مسما شو پا کلام سرا المشتق اگا چی کلام مشتق دے من القلب دا کلب دا کلب ستوی و هو الجر اگا زخم تو لہذا ہر کلا چی دا پڑے کی ورنہ نو تو نو پڑے کی اثر ہو کو نور تاسو نحوه کې وایي کلام راو ده کلام نه دی کلام جرح ته وایي او بیا مناسبت تاسو وایي چې کبه جراحات السنان له حد یام ولا یتام ما جرح لسا نو چې څنګه کلام په دې اړه کې اثر کوي نو دې کلام هم په دې کې اثر وکړي ورننه وته ځکه دا خبره ثابت شوه په دلیل عقلی سره بیا و سره تایید وکړه شو په نقل سره نو د اثر د وجه نه چې اثر کړي ځکه ته بلې شي کلام او کلام د کلم نه کلم اثر ته وایي بلې اثر کړي دی